لومړی سرود. د هرمند د څپو خوږ وږم لګیږي، د ګز څڼې له اوبو سره نڅیږي. لوی زرنګ د پسرلي د کور میلمه سو، جوړه سپینې بتۍ کت سره تاویږي. سږکال ډېرې اوبه راغلې په هرمند کې، د بابا په څوکو ډېرې واورې سوي. د سیند غاړې ته د شنو باغونو منځ کې، د سپیرو سپاهیانو ډله را روانه. د اسونو تر شا دوړې پورته کیږي. سپاره راغلل د هرمند سلام یې وکړ، د سیند غاړه کې خواره واره راتاو سول. د تاهیس ماساد مزدک ته لږ ورڅیرمه، هغه ځای چې د سیندونو اروا ګرځي. هر سهار چې پکې لامبې هاپې ښکلي، د اسمان زرف روهرې پکې ستایي. د ساکي ټبر د سوبو عظمتونه، د سپاهیانو مشر غږ وکړ سپرو ته. له مزدکه ګرد راتاو سینې زوالو، خادمان دې د سیند غاړه کړي ګلپوشه. د هما 40 خمونه دلته راوړئ، سبا ورځ سپېڅلې ورځ د دغه کال ده. ګهیځ وخته چې لا لمر نه وي ختلی، چې لا بتې د سیند غاړه کې تاویږي. د ساکانو د دربار سپاهیان به راسي، لمر خاته به د دعا رسم پر ځای سي. د ساکانو ملکه هغه آغلې چې لښکر یې د 70,000 سپرو دی. هغه پیغله چې لمسۍ د تایمریس ده، زموږ ستره ملکه ښکلې زرینه. لمر خاته به د دعا رسم پر ځای کړي، د سپېڅلي هرمند څو پستې څپې به د هغې د قدمونو درشل ښکل کړي. سبا لویه ورځ ده، ټول زرنګ په تمه، د هرمند برکتونه دې مدام وي. د زرینې ملکې د تاج ځلا ته، د لمر ستوري او سپوږمۍ دې پرې سلام وي.